بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن چهارشنبه د وری حمل لسمه د مارچ میاشتې دېرش نیټه ده. تاسو هم شاید تاسو د دوو بجو ساعته خبرې ټوله ګورئ. په پیل کې هم د نن ورځې د سمو خبرونه سر ته کړئ. د هیواد په کچه د سترې کرنیزې پروژې پرانیسته. بلخ کې د قوشټیپې کرنیز کانال به درې میلیونه جریبه ځمکه خړوبه کړي. چین کې د افغانستان په تړه غونډه، د سیمې وادونو سربیره د امریکا او روسیې استازي هم بحثونه لري. او روسیا د مذاکراتو لپاره د کیف په څنډو کې جګړه دروي. قراغلاز د خبرونو بشپړ جزئیات ده. اسلامي مراد هیواد پر ځان بسنې لپاره لوی پروژې په پلان کې لري. د ریاست الوزرا لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر بلخ کې د قوشټیپې کانال د پرانیزې په مراسمو کې د راتلونکو سترو پروژو د پیل ژمنتیا وښوده. په دغه پرانیز غونډه کې اقتصادي چارواکو د قوشټیپې کانال د هیواد په تاریخ کې تر ټولو ستره پروژه یاده کړه. غونډه کې د سوداګرۍ او صنعت سرپرست وزیر ویل د کرنیزو اوبو د دغه کانال په مرسته به راتلونکي کې افغانستان نورو هیوادونو ته د غنمو صادرولو جوګه شي. د ملي شرکت اجرایوي مسؤول وایي په یاد کانال کې به 250,000 تنو ته د کار فرصت برابر شي. د کرنیزو اوبو دغه کانال 250 کیلومتره اوږدوالی لري چې چارې به په 15 کلونو کې بشپړ شي او 3 میلیونه جریبه ځمکه به خړوبه کړي. چین کې د افغانستان په تړاو جوړې شوې ناستې ته د روسیې بهرنیو چارو وزیر رسېدلی دی. ریوټرز خبري اژانس وایي سرګي لاروف له خپل چینایي سیال وانګ یي سره کتلی دی. همداراز د چینایي رسنیو د راپورونو پر بنسټ د اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي هم چین ته رسېدلی دی. راپورونه وایي د اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي به هم د چین غوډې په څنډه کې له خپل روسي سیال سرګي لاروف سره وګوري. هغه ویل کېږي چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس وست به هم په دغه غونډه کې ګډون وکړي. یاده غونډه چې چین یې په اونوهای ولایت کې کوربه توپ کوي د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو ناسته ده. په دې ناسته کې به د افغانستان په تړاو په بېلابېلو مهمو مسایلو خبرې وشي. افغانستان د نړیوالې ټولنې پاملرنې ته ډېره اړتیا لري. د ایران بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالحیان وایي چې افغانستان د تیر په پرتله اوس مهال ډېر د نړیوالې ټولنې پاملرنې ته اړتیا لري. امیر عبدالحیان وایي چې چین کې د افغانستان په تړاو د جوړې شوې غونډې هم مهاله په یوه ټویټ کې بیا ویل شوي چې ایران او بیجنګ باثباته او پرمختللی افغانستان غواړي. هغه ویلي افغانستان باید له خپلو ګاونډیو سره په هره برخه کې ښکېل هېواد اوسي. امیر عبدالحیان د چین ختیځ ته رسېدلی چې د افغانستان په تړاو په دغه هېواد کې په جوړې شوې ناسته کې ګډون وکړي. ایران تر دې وړاندې هم سوزلې له نړیوالې ټولنې غوښتنه کړې چې افغانستان یوازې پرې نه ږدي. پر بشرحقونو د څار بنسټ هم د نجونو زده کړو پر بندېدو توند غبرګون خو دغه بنسټ په افغانستان کې د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو د دروازو تړل کېدو په غبرګون کې له مرستندویو هېوادونو غوښتي چې طالبانو ته په نړیوالو ناستو کې د ګډون اجازه ورنه کړي. یاد بنسټ په خپله وروستۍ اعلامیه کې د امریکا، جرمني او یو شمېر نورو ډونرو هېوادونو غوښتي چې د اسلامي امارات پر چارواکو دې بندیزونه ولګوي. اعلامیه کې راغلي چې د اسلامي امارات چارواکو ته د هرې د بهرنیو سفرونو اجازه هم ورنکړلی شي. دغه بنسټ په خپله اعلامیه کې له یادو هېوادونو غوښتي چې په افغانستان کې د نجونو د زده کړو ملاتړ وکړي. د کابل قطر ترمنځ مستقیمې الوتنې بیا پیل شوې. د کابل هوایي ډګر چارواکي وایي د کابل دوهې ترمنځ دغه مستقیمې الوتنې پس له اووه میاشتنې ځنډ پیلېږي. دغه الوتنې تېر کال له سیاسي تحولاتو وروسته بندې شوې وې. په تېرو اووه میاشتو کې دوهې ته الوتنې وې، خو دغه الوتنې به د چارتر الوتکو په واسطه کېدې چې ډېری به یې بهرني شرکتونه وو. د نړیوالو متحدین محدودیتونو له امله په تېرو اووه میاشتو کې ډېرو هېوادونو ته د افغاني شرکتونو الوتنې ځنډېدلې دي. د خیبر پختونخوا په دیره اسماعیل خان کې وسلواله جګړه شوې. دغه جګړه چې پاکستانی پاوس او نامعلومه وسلواله ترمنځ شوې درې ساعته دوام کړی دی. راپورونه وایي جګړه کې شپږ پوځیان وژل شوي دي او څه باندې شل نور ټپیان دي. د جګړه د دیره اسماعیل خان په ټانګ سیمه کې شوې چې د برید کوونکو درې تنه هم پکې وژل شوي دي. ویل کېږي چې دغه برید د سرحدي پوځیانو پر یوه مرکز شوی و. تر اوسه کومې ځانګړې ډلې د دغه برید مسؤلیت په غاړه نه ده اخیستی او وژل شوي نه ده اخیستل شوی. او د وژل شوي بریدګرو د پیژندګلوي په اړه هم څېړنې دوام لري.
د ټولګټو وزارت د کابل هرات لوی لارې د بیا رغونې پلان لري. د ټولګټو چارو وزارت وایي دغه لوی لاره به د ملي سوداګر او له خصوصي سکتور سره په همغږۍ په اساسي ډول بیا ورغېږي. یاد وزارت نورو ملي سوداګرو ته هم په داوطلب توګه بننه ورکړې ده چې د دې لوی لارې تر بیا رغونې په برخه کې پانګونه وکړي. د ټولګټو وزارت وایي د کابل هرات لوی لاره یوه ترانزیتي لاره ده چې د ګاونډي هېوادونو سربېره مرکزي اسیا له سویلي اسیا سره نښلوي. یاد لوی لاره چې دوه برخې لري، لومړۍ برخه یې له کابل تر کندهار ولایت پورې او د مبرخی له کندهار تر هرات ولایت پورې غځېدلې ده. نړیوال بانک د نجونو ښوونځیو تړل کېدو له امله په افغانستان کې د 6 میلیونه ډالر په ارزښت پروژې وځنډولې. د نړیوال بانک مشرتابه په تازه پریکړه کې ویلي چې په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د تړل کېدو په غبرګون کې دوی په دغه هېواد کې د کرنې او روغتیا په برخه کې خپلې څلور سترې پروژې چې شاوخوا 6 میلیونه لګښت پرې راځي ځنډوي. دغه بانک وایي دوی له نړیوال بنسټونو سره په اړیکه کې په افغانستان کې فعالیتونه ترسره کوي او که د نړیوالې ټولنې غوښتنې په افغانستان کې نه منل کېږي نو دوی هم د ورته پروژو له عملي کولو په شا کېږي. نړیوال بانک تر دې وړاندې ویلي وو چې په افغانستان کې به ځینې پراختیا پروژې پیلوي خو دا پروژې به د افغان حکومت پر ځای د خیریه موسسو له لورې عملي کیږي. بریتانیا له افغانستان سره 370 میلیونه ډالر بشري مرسته اعلان کړه. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دوی غواړي په افغانستان کې د بشري ناورین مخه ونیسي او له افغانانو سره لا ډېرې بشري مرستې وکړي. بریتانیا د مرستې د افغانستان په تړاو د بشري مرستو د راټولولو کانفرنس په درشل کې کړې ده. د دغه کانفرنس کوربتوب هم بریتانیا، آلمان او ملګري ملتونه کوي. ټاکر شوی چې په دې کانفرنس کې له افغانستان سره د 3.4 میلیارد ډالر مرستې غوښتنه وشي. د مصر په پلازمینه قاهره کې د افغانستان د روغتیا سکتور د لړمحلو لمړي تبونو په اړه درې ورځې غونډه روانه ده. د روغتیا نړیوال سازمان او یونیسف له لورې دا غونډه چې پرون پیل شوې ده د مارچ 13 نیټې به دوام وکړي چې په لړ کې به د راتلونکي 1.5 یا 2 کلونو د افغانستان د روغتیا سکتور په لمړي تبونو خبرې کیږي. په دې غونډه کې د روغتیا نړیوال سازمان، یونیسف، قطر، افغانستان مرستندوی ودونو او موسسو پلاوی ګډون لري. په دې غونډه کې د افغانستان د روغتیا سیستم لپاره پر لمړي تبونو او نورو مهمو موضوعاتو خبرې کیږي. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې پر خوارځواکۍ د اختماشمن وضعیت د اندېښنې وړ دی. د بشري مرستو په برخه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین کرافټس ویلي چې افغانستان ته یې د خپل سفر په ترڅ کې په کابل کې د اندرا ګاندي روغتون څخه لیدنه کړې ده. اول ته یې د ماشومانو وضعیت له نږدې ارزولی. کرافټس وایي په افغانستان کې په خوارځواکۍ د ماشومانو د اخته کېدو شمېر ورځ تر بلې د زیاتېدو او یوازې په هغه ورځ چې نوموړی روغتون ته تلای وو درې ماشومان د خوارځواکۍ له امله صبر کړی و. دغه په خبره په دې هېواد کې د خوارځواکو ماشومان وضعیت بوږنوونکی دی او نړیوال باید افغانستان ته جدي پام وکړي. اسلامي امارات وایي د نشه یي توکو د کښت، کارونې او قاچاق مخنیوي په برخو کې باید بزګرانو ته د بدیلو کښتونو زمینه برابره شي. په همدې تړاو د ریاست الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام حنفي د ملګرو ملتونو پراختیایي ادارې له عمومي مسؤول اچیم په مشرۍ لوه پلاوي سره کتلي دي. په دې کتنه کې عبدالسلام حنفي له افغانستان سره د بشري مرستو د دوام او انکشافي پروژو د بیا پیل غوښتنه کړې او دی د کډوالۍ او د نشه یي توکو د مخنیوي لپاره مهم بللی دي. د ملګرو ملتونو د پراختیایي ادارې مسؤول ویلي چې افغانستان په دې اساس شرایطو کې لا ډېرو بشري مرستو ته اړتیا لري او ټینګار یې کړی چې له دغه هېواد سره به خپلو مرستو ته دوام ورکړي. اسلامي امارات ملګرو ملتونو ته د بشري مرستو په ویش کې د شفافیت ډاډ ورکړی او غوښتنه یې کړې چې نړیوالې ادارې دې له سکتوري وزارتونو سره پر ګډه لرې پرتو سیمو ته مرستې ورسوي. د ملګرو ملتونو د پراختیایي ادارې مشر د نشه یي توکو د مخنیوي لپاره بزګرانو ته د بدیل تر څنګ بېلابېلو برخو کې د مرستو ډاډ ورکړی او ویلي دي چې اسلامي امارات دې له نړۍ سره د تعامل لپاره هغوی ته واضح پیغام ورکړي. د لوګر په برکې براکول سوالی کې 50 ښوونځیو د بیا رغونې چارې پیل شوې دي. د لوګر ولایت د پوهنې ریاست له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د یاد ولایت په برکې براکول سوالی کې د نجونو والکانو د 50 ښوونځیو د ودانیو د بیا رغونې چارې پیل شوې دي. د دغه ریاست د معلوماتو له مخې یاد ښوونځي د پوهنې ریاست په غوښتنه د IRC موسسې په مالي لګښت تر راتلونکي 2 میاشتې پورې بیا رغول کېږي. د لوګر د پوهنې ریاست وایي چې د دغو ښوونځیو بیا رغولو سره به د 3000 زده کوونکو لپاره د زده کړو چاپیریال برابر شي.
په مزار شریف کې د خزو د لاسي صنایعو نندارتون جوړ شو. د بلخ، جوزجان، سمنګان، فاریاب او سرپل ولایتونو د خزو د لاسي صنایعو دوه ورځنی نندارتون د UNDP په مالی مرسته په مزار شریف ښار کې جوړ شو. د یادې ادارې مسؤلینو د کورنیو تولیداتو په ځانګړي ډول د لاسي صنایعو په برخه کې د افغان ښځو هڅې ستایلې او ډاډ ورکړی چې دغه اداره به هڅه وکړي چې د اقتصادي او پراختیایي پروګرامونو له لارې خلکو ته پر ځان بسیاینې لپاره زمینه برابره کړي. د UNDP ادارې مسؤلینو د متشبثو ښځو د پیاوړتیا او ملاتړ په موخه د هیواد په شمال کې د $500,000 په ارزښت د یو تړون د لاسلیک کولو خبر ورکړی دی. لوګر ولایت کې د پولیسو یو ځانګړی قطعه فارغه شوې. د پولیسو د ځانګړو قطعاتو ټویټر پاڼې په یوه ټویټ کې دغه خبر خپور کړی او زیاته کړې ده چې یا د ځانګړې قطعه په بشپړ ډول چمتو شوې چې خپل عملیات پیل کړي. ځانګړې قطعات وایي په لوګر ولایت کې له دغه روزنیز مرکز فارغ شوي پولیس په ټولو نظامي تخنیکونو سنبال دي. دغه ځانګړې پولیس وایي ژمن دي چې له خپلې خاورې او ځمکنۍ بشپړتیا به په هر حالت کې دفاع کوي. اسرلیا شپارز نیم زر اضافي افغان پناه غوښتونکي مني. د اسرلیا حکومت په تازه اعلان کې ویلي چې دغه شپارز زر او 1500 افغان پناه غوښتونکي به راتلونکي څلور کلونو کې ومني. دغه اعلان وروسته له هغې کېږي چې اوس هم په اسرلیا کې یو شمېر ادارې دي چې د افغان کډوالو د منلو په برخه کې کار کوي. بلکې چې دغو ادارو او سازمانونو د اسرلیا پر لومړي وزیر سکاټ موریسن فشارونه راوړي چې اضافي افغان پناه غوښتونکو ته پناه ورکړي. په کونړ کې هم د کار بدل کې د غنمو ویش لړې پیل شوې ده. دغه بهیر د کونړ په مرکز او ټولو ولسوالیو کې نن پیل او په 1500 کسانو به وویشل شي. دغه 900 ټنه غنم چې له وړاندې د کونړ ولایت لپاره لیږل شوي وو په 1500 کسانو به وویشل شي چې د غنمو په بدل کې کار کړی وي. د ویش په دې لړۍ کې به هر کس ته د یوې ورځې د کار په بدل کې 10 کیلو غنم ورکول کیږي. ازبکستان لیواله دی چې ژر تر ژره د افغانستان له لارې پاکستان ته د ریل پټلۍ د غځولو چارې پیل کړي. د دې پروژې چې ټرانس افغان ریلوی لاین نومیږي لګښت $15 میلیارد اټکل شوی دی. د فبروري په 2مه په تاشکن کې د ازبکستان، افغانستان او پاکستان چارواکو له مزار شریف څخه تر خبر پورې د دې 600 کیلومتره اوږدې ریل پټلۍ د جوړېدو پر طرحې سلا وکړه. د دې پروژې په بشپړېدو سره به نه یوازې افغانستان او ازبکستان بلکې د منځنۍ اسیا نور په وچه کې ایسار هیوادونه د هند سمندر اوبو ته لاره ومومي. دا مال د ازبکستان ریل پټلۍ تر مزار شریف پورې رسېدلې ده، خو په پام کې ده چې دا ریل پټلۍ له سالنګونو تیره او کابل او جلال آباد ته وغځول شي. بخښنې نړیوال سازمان له افغان حکومت غوښتي چې له ځنډ پرته د نجونو زده کړې بیرته پیل کړي. دغه سازمان پر نړیوالې ټولنې مغه کړی چې له اسلامي امارات سره په مذاکراتو کې دي د نجونو زده کړې سري کرخې وبولي. د دې تر څنګ د اروپایي ټولنې چارواکو هم د خبرداري پر توګه ویلي چې د نجونو ښوونځیو تړل کېدل په افغانستان د اروپایي ټولنې پر اړیکو منفي اغېز وکړي. په افغانستان کې د نجونو ښوونځیو د بندېدو په تړاو د نړیوالو غبرګونونو په دوام تازه د بخښنې نړیوال سازمان د ښځو زده کړې سرې کرښې یادې کړي او د اسلامي امارات دغه پرېکړې د جنسیتي تبعیض اجنډا برخه بللې ده. د بخښنې سازمان له نړیوالې ټولنې هم غوښتي چې د فشار په توګه دې له اسلامي امارات سره د مذاکراتو پر مهال د نجونو زده کړې اړینې او ضروري وبلل شي. د بخښنې نړیوال سازمان پر نړیواله ټولنه غږ کوي چې له طالبانو سره په مذاکراتو کې د نجونو او ښځو حقونه د سرو کرخو په توګه یاد کړي. طالبان باید پرته له کوم ځنډه د ټولو ټولګیو خزینه زده کوونکو ته د زده کړو اجازه ورکړي. هغوی دې له تبعیض ډکې اجنډا ته نورې پلمې نه جوړوي. بل لور ته د اروپایي ټولنې چارواکو هم د طالبانو دا پرېکړه غیر عادلانه یاده کړې او د ښوونځیو تړلې د ښځو له اساسي حقونو سرغړونه بللې ده. هیڅ دین او ټولنیز اصل د دې لامل کېدای نه شي چې دا ډول غیر عادلانه چلند توجیه کړي. دا د ټولو ماشومانو لپاره د مساوي زده کړې له اساسي حق څخه په ښکار سرغړونه ده. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مشر جوزف بورل ویلي د اسلامي امارت دا پرېکړه به د دوی او امارت ترمنځ پر اړیکو منفي اغېزې ولري. د طالبانو حکومت په دې کار سره د خپل کورنۍ مشروعیت فرصتونه او د نړیوالو ترمنځ خپل باور له لاسه ورکوي. که طالبان په خپله پرېکړه له سره غور ونه کړي نو دا به د اسلامي امارت او اروپایي ټولنې ترمنځ د تعامل په برخه کې هم ډېری منفي پایلې ولري.
اروپایي ټولنه د نجونو د ښوونځیو بندېدو له امله له اسلامي امارت سره د خپلو اړیکو د بدو پایلو خبره وروسته له هغې کوي چې شاوخوا دوه میاشتې وړاندې د اړیکو رغېدو په موخه کابل کې خپل تړل شوی دفتر بیرته پرانیست. اخوا د ملګرو ملتونو امنیت شورا هم وړمه ورځ د افغان نجونو د ښوونځیو بندېدو پر وړاندې په یو اعلامیه کې سخت غبرګون ښودلی و. د دې سربیره قطر، ترکیه، برټانیا او یو شمېر نورو هېوادونو هم دغه پرېکړه غندلې او غوښتنه یې کړې ده چې ښوونځي دې ټولو پر مخ پرانیستل شي. وسم زو د سکابل لري د سیاسي چار شنو کې خغلی عزیز مارش سره د چین پر ناسبانې بحث لرو. سلامونه مارش، ورځ په خیر. تاسو هم سلامونه. تاسو ښه کوم کرام ته قدم لیدونکو ته مالیکو علیکم سلام. انا مارش بحث لدی زې پیلو چې د چین دوه ورځې ناسته نن ټاکل شي د چې پیل شي دغه غونډې ته څومره تمه یو خوشبینانه درلودلې شو په نړیوال کچه باندې بیا خصوصا په سیمه په گاوان کې چې هغه نه کی خامخا په افغانستان باندې اغیز لري د سی خصوصا بیا د گاوان هیوادونو د منځ د افغانستان کې د ځی تخلو په قضایا پته دا څلوي قالو قضایا کې خصوصا موږ ته ګور په ټولو مسایل کې دی په افغانستان کې نه یو ډول لاسونه کولی یا مثلا مطرو یا د یو بل خواته چې ګور د سیمه هیوادونو گاوانی هیوادونو افغانستان ته ضرورت هم لري د ترانزیت باندې تجارت باندې ضرورت لري همداسې یو د ساړي کې د جنوبي اسیا غوړ مرکزي اسیا ساړي کې جوړ کې چین غوړ د ایران سره پورو پاسره ایران غوړ د خپل ټوکی سوداګري ټوکی هم داسې دا خام ټوکی تم ضرورت لري افغانستان هم دې ته اړتیا لري افغانستان د خام ټوکی د پر غوړ مارکیټ او په ټوله کې خاص تر بیا غوړ مسره چې ډیره هاده مهمه ده هغه د کاونټر سیمې وادو اندېښنې دي افغانستان پاکستان باندې ګرځي اګر نه ده د طالبانو تر څنګه په تا قاعده موجوده ده د داعش موجوده ده د غرب خو نه دا ګروګوند دا ډول اوازې راپورته کیږي بیا په خصوصا په سیمه نه کې د دوه قطبي حرکت هم بګه په پام کې نیسو مثلا روسیا او چین یا د امریکا او د ناتو ټکرونه سره په دې کې هم تاسو کې مثلا چې خپل حریف یو وخت په یا مثلا خطر کې دا ټول زه یادوم دا په ټوله کې د افغانستان لپاره څه فرصتونه دي حتی د یو امتیاز چې کومه دې موږ ته تاسو امتیازات دي نو بنا نو اوس که طالبان د افغانستان دولت یا امارات څه څه کوي کدا وکړای شي د افغانستان استفاده وکړي په کومې ټول باندې کولای شي دا یو ادونه سره ټول دي په چین کې ورته په ایران کې یا پاکستان کې او یا په نړۍ کې چې کوتي خپلې ګټې لري خامخا په لاره د افغانستان چې څه مولیا یا د خپل لري یا د افغانستان یا تجارتي یا سیاسي امور موږ دولت د افغانستان په خپل پالیسي باندې کې په خپل اجنډا او سناریو کې په خپل دیالو کې دا مسال د په پام کې ونیسي د دې ګټې په پام کې ونیسي د دې په ګټې په تشریح او خوندیتوب کې افغانستان د سیاسي پالیسي جوړېږي چې خپل ګټو ته خپل ملي ګټو ته اوس اوس مارس ته دغه bale مارس دغه تیر ناس ته په کتو سم افغانستان په دغه برخه کې متوجه شوی دی چې نړۍ له دغه ناس د خپل ګټو او د خپل ضرورت په تړاو باندې ترې استفاده کولی شي افغانستان ولې دغه فرصت باید له لاسه ورکړي سمره په دغه برخه کې اسلامي امارات کار کړی دی چې د نړۍ هیوادونو په شان افغانستان هم له دغه ناس څخه د خپل ضرورت پوره کول په برخه کې د تری کار واخلي پټیره فاشنې سره بدا واسي وای چې د افغانستان د طالبانو امارات فلال د شرایط او تدیش منچان لري نړیوال سرنغوړی تعامل وکي علاوه له دې نه چې د زور حکومت یا د مشروعیت د خلکو یا ملی تاکنې یا لوی جرګې ته منچان د خپل سوي اساسي قانون موجود نه ده حکومت لا تر اوسه پر اتم میاسه سرپرست حکومت ته حقوقي هغه لري مشروعیت نه لري مسار پراست یعنی بینه څه کوله چې په نړیواله کچه باندې حقوقي تقنینی اسنادونه لاسلیک کړي علاوه له دې نه د تګ په څنګ کې د ښوونځیو بندول تعلیم نه خلک محرومول د خلکو حق اخیستل اتباع ګراوګان نیول دا په دې معنا ده چې هغه د موږ ګو اسیاي بانک هم خپل پروژې باندې کړې د ټاپي پارک باندې د نړیوال ساز بانک هم ویل چې خپل پروژې باندې نړۍ هم د تناسب کې غیر معیاري حکومت سره غیر مثلا ستاندارد حکومت سره وکړي تعامل وکړي همدغه د ځینې پیژنې پر اسنادت باندې اوس ګور مثلا دا ماده یو خدای ربان نه دی ولې بار الله دوی مدري او ملت په نوې رسېدو کې کومه اجنډا سره تللی دی آیا دوی یو ستراتیژیک پروګرام جوړ کړی دا اجنډا جوړ کړی دا دوی لا به کړی دا مخکې دا کړی مت پیسې په دوه کې ناس دوه کې دی د اوی د ګرو په مسله باندې غږیدل چې دوی یو قطر ته ورکې لږ نه نه صاحب نه به بار الله ترکیه چین ته نو بنا موږ کله دینه چې او پلاوه یې زیدلته کار ټول کسان مثلا هی کسان راتني او له دې سره چې کړي د هیواد په ټولو برخو کې داسې ستراتیژي جوړې چې نور سره تقابل واقع نه سي د نور ګټې هم خوندي پاتې سي بهترین فرصتونه بهترین چانسونه دي
دا چې زیاته بیا خې د تو ډیالوګ کې کی یا د خارج موخه کې یو په زمن کې لا بي هم تیار سوي یعنی دا حالت څنګه ګورو دي تقریبا دا صاحب بیا بل کندور په کانفرنس ته کړي نه کړل لارډ سی او متمراسي فایل بینی او دا کرستر بلاس ور کوي ځکه نړیوال شرایط په افغانستان کې دي همدغه ګاونډیان چې کله پیدان کې نه سر کله پاکستان کې نه سر کله دوه کې دا یو شرایط وړاندې کول چې افغانستان باندې نړیوال اصولو ته درناوی وکړي دلته باید ائتلافي حکومت من سره ولي موقت اداره باندې دایمي اداره به بیا وروسته دا چې د انجینر ښوونځي وو اساسي قانون ته ادم رعایت او بیرق نه تثبیتولو دغه انارشي حالات باندې او غیر مسلکي کسان په اداره کې نه بودن او د نړیوال پر اسناد پیژندل زه ګومان کوم چې لاسای صرف دا ګاونډي هیوادونه به هغه مخې ته رسېږي چې له افغانستان به ډاډ اخلي او دوی به خپل منځ کې سره یو تفاهم کوي که چېرې خدای راغسل افغانستانه کوم خطر پېښېږي ځکه حالات او قرائن داسې ښیي چې غرب غواړي افغانستان ته داعش پروژه راولي د خپلې کړي نو دغه قرائن چې ګورو دغه خلک بېکارول د کوره په افغانستان کې بېسرو توارول بېکاري جوړول یا تعلیم نه کول خلکو ته ستونزې جوړول طالبان حکومتداري نه کول بلکې وړو وړو مسایلو ته تګ لکه ګیره داسې سوله وو هلته وایي لا اکراف دینه دین کې اجبار جبر نشته مردوزي بیا سنت ته مثلا اجبار جوړول جامې دا رقم کړو مثلا خوځي ته مزه دا وکړه او وړو وړو مسایلو ته کتلو ته نو دا بنا په دې معنا چې دا فرصتونه ضایع کوي وخت ضایع کوي یا یو بلې پروژې ته فرصت ساتي اغه دا د سیمه داعش برازی او د بیکار کسانو اخلو چې فکرو بدبختی کې ځکه دا مو سره چې کی نوې کسان دی وای د ګرونو طریقه باندې ترکیه ولې خوریانو دا کسان براولي پاکستان د جن نور به وادونه نو دلته به یو مشکل جوړی ل مرکزی آسیا ته چین ته ایران ته اما دا په یاد بدل ستا هی وادونه به په پات نه پات کیږي دا روسیا چې د داعش کې را سره هغه باندې بمبار کوي یعنی خر بو دا نه څه کولای چې د مخونی څخه مخ نه ولای په اوکران کې مخنه ولا په سوریه کې مخنه ولا و مو زه په دې خبر دا په دې کومه چې افغانان د افغانان دولت کاملت باید ترې متوجه و سی بیا قرباني دي لوی جګړو د نور د نور هدفونو د شرق او د غرب د روسیې او د امریکا او د ناتو او د وارسا د پخوانی دا باید نسی چې بیا په پوتین با تعدی جوړی چې زه ګرم بوت ازم افغانستان ته نه وزم او لګي خو به داعش سره وانی دا پروګرامونه به چې خدای را قسم بیا موږ ته قرباني د نور لوب نسو بله اوس مار سبران د تاسو اشاره دلدل چې طالبان د تعال والټرنلری چې نړی سر د تعامل ولري د غاړي کو درغول په برخه کې د دې ذات مختل شي روسي کړم ته څومره دغه مسائل جوته کولای شي چې طالبان اسلامي امارات دوی له نړیوال سر د تعامل په برخه کې والټرنلری او کوم اصول قانوني چې د نړی پر اساس باندې خودل شي د نور ودونو ته هم افغانستان هم داسې دوی دغه قوانینو د ملي کولو په برخه کې جمع نه شي پاتې کېدلی ګوره زه یو خبره وکړم دغه دې فوکس په همدغه مسلې د چین ته وکړو ګاونډي هیوادونه که په هر حالت باندې په یو خوله دي کوي د افغانستان مسله کېدای شي یو خطر راشي ځکه دوی ګټې د په سیمه کې مشترکې دي د جغرافیې د دولت لري او اندېښنه هم لري دا په کوم وخت کېدای شي چې په افغانستان کې یو مسؤول حکومت وي مسؤول حکومت دا ده چې دوی د ملت ملاتړ لومړی ترلاسه کړي د ملت ملاتړ لاسته راشي هغه په کوم وخت کېږي چې دوی به ترلاسه دوی ته خصوصا تاکید کوم په دې ما چې درم بند د دوه له تړون چې دوی په خپل اطلاع سیکره دا تړون هغه باید پلی کړي چې دلته ما سم په زور حکومت را نیسي یو ملي حکومت دی د حکومت سي طالبان جمع د سیاسي پاکستان او داسې مسلکي کسان بر تراسي زعامت به درم کس هغه چا ته ورکړي چې هغه ملت ته منل شوی بی طرفی سیمې ته طالبانو ته نړیوالو ته نو دې ماده سلام کې په زور ماده حکومت پرځ کې کاپي وسی کې په زور حکومت راځي نړیواله پرسنل ته په ځینې تران او د امارات مسله تران طالبان ته ورسه که چېرې دې دې ته کارو کې میاري حکومت ته بیا نړۍ هم په دې ماده اعتبار کوي گاونډیا هم په دې ماده اعتبار کوي ملت هم په دې ماده اعتبار کوي نو یا په هغه وخت کې موږ کوي سو چې ولاري کم موږ نړیوال کانفرنسو دی جېته زو بنار موږ خپل شرایط ترو ځکه موږ خپل دنده تر سره کړې ده او میاني او مشروع حکومت کړو نو بیا موږ کولی شو بیا دنیا تقاضا وکړو د سر تعامل وکړو په دې سر پرسته اداره باندې په دې غیر قانوني چې اساسي آئین د موجود نه دلته اول د خبره متفق چې بهر ته ځي دا په اصول خدمات ډیپلوماټیکو کنسولي باندې کزي هغه هم لاس اساسي قانون نه دی نو کوم اساسي قانون لري بنا دا رقم غیر معیاري او سر پرستی او د ملت مشروعیت نه ترلاسه کول برعکس ملت ورس پر تاسو ته کول لري کول او دې حق ته ستاسو تعلیم
پدې زه ګمان کوم چې نړیوال افغانستان اعتبار وکړي او نه هغوی پانګه او سرمایهګذاریو ته کوي، ځکه هغوی بېجای مصرف نه کوي. پیس دا حکومت موقت ده او دا حکومت مشروعیت نه لري د دوی پانګه لاسته راوړي، ځکه مثال موږ تاپي پروژه نور ګورو، نه تنه د چین نور په کنفرانسونه چې مثلا جوړي د افغانستان پاک لماندې دا به ټول وخت ځای کېدل دي او متاسفانه فرصتونه افغانستان دي. او یا دا داسې طالبان یو پروژه ده، واضح د راس ملت دي وایي چې موږ وظیفه دا ده چې دغه فرصت ساتل او موږ وخت ځای کوو اوس په همدغه د چین ناسته کې د روسیې تر څنګ د امریکا افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی هم هلته بحثونه خبرې اترې لري، د دغې موجودیت د دغې ګډون او د دوی رول په دغه ناسته کې څه کېدلی شي؟ ګورې ما وخت ویلې چې هره ناسته کېږي د افغانستان لپاره کار کېږي، بیا خصوصا بیا زبرځواک هېوادونه چې کېني د افغانستان پاک کومه فیصله کوي خامخا دا اثر لري. او بیا نو اوس فعلا دنیا دوه قطبي سوې ده. ګورې پرون چین یو هېواد د چین وزیر خارجه وویل چې امریکا ته چې دا به دراسي او په افغانستان کې او په نورو هېوادو کې چې دوی کومه لانجې جوړې کړې یا خپل مسؤلیت ادا کړي، یعنی بېرته راسي. هغه حریف هېواد په نړیوال کچه باندې هغه دا خبره مثلا د سترګو نه باسي، له یاد نه باسي، خامخا مجبور ده چې دا پاتې پړه ملامت جواب ورکړي. چې جواب ورکړي نړیوالو ته، نړیوال نهادو ته، نړیوال حقوقي ادارو ته، نو دلته دا د افغانستان ته ګټه، دلته د افغانستان ته پکار ده څنګه یو سیاست توازن جوړ کړي، څنګه چین دا خبره ملاتړ وکړي په ځای ته ورسي او امریکا ته خفره سي، امریکا باندې کوم مشکل جوړ نه سي. دا هغه په افغانستان باندې لري، افغانستان باندې دلته بیا ټول کسان مسلکي کسان مسلکي مغزونه کچېره دوی ژمنتیا لري بیر لارې ته، کچېره دوی غواړي خپل بقا لپاره، کچېره دوی غواړي مثلا حکومتداري وکړي دلته، حکومتداري او ډیپلوماسي او سیاست په زاره او په تس جبو په ګدایي او په خیرات په دې مسار مدنه کیږي. دته ستاندارد پلانونه پکار دي، ستاندارد پروګرامونه پکار دي، دته بس مسلکي کسان پکار دي، لوی لوی پروژې ورته جوړول دي، خپل زیربنا ته منبع پیدا کول. دا نه دا مانند دا جماعت نه ده چې مون چړې ولګه ورسره فلاني چې تر سره ډوډۍ راوړو خیرات راوړو راټول ټول راوړو جماعت ده. دا مثال به دوی باید باید درک نو حکومتداري ته راغلي اصول دي حکومتداري د مراد. بل تر څنګ د دغه دوړې وادونو د سیمه یو شمیر وادونو په دغه ناسه کې ګډون کوي، پاکستان هم په څنډه کې کېدل شي، دغه وادونو رول څه کېدل شي د افغانستان د روان وضعیت سره باندې چې دلته د افغانستان د رسمیت پیژندنې بحث مطرح شي، امریکا په کې ګډون لري، روسیا په کې شته، د سیمه وادونو گاونډي وادونو په کې موجود دي، د رسمیت پیژندنې بحث د دغه وادونو لور مطرح کېدل شي کنه دغه دغه توانې باید خپل امارات پیدا کړي او نړۍ دې ته قانع کړي چې د افغانستان د رسمیت پیژندنې په تړه باندې بحثونه راګرم شي. ګوره دغه د ګاونډي هېوادونو خصوصا کوم ورته وایو دوی داسې مشکل نه لري چې افغانستان په رسمیتونه پېژني، ځکه دوی غواړي چې افغانستان سره تعامل کې ایران غواړي د خپل توکي راوړي افغانستان کې بازار ده، د مارکیټ ده، 50 میلیون نفوس هلته خرڅ کړي. بله پاکستان ازر کاس غواړي، هند هم څه غواړي چې مثلا مرکزي اسیا ته خپل توکي انتقال کړي، چین تجارت ورته غواړي افغانستان کې، یا د افغانستان له لارې نه غواړي تجارت مرکزي اسیا او جنوبي اسیا سره. دا ټول د تلوال دي، نه ته ناس تر غوافه ته موجوده، دا د جغرافیا ته موجوده. دوی کوم مشکل نه لري، مشکل خاص ته افغانستان جوړ کړي چې دوی نسی کولای دي حقوقي لحاظه د نس فزیکی شخصیت او حکومي شخصیت مطلب ده، دوی نسی کولای دا دولت پر رسمیت تو کزی په دې ډول باندې، ځکه دا حکومت غیر معیاري ده. په لومړي سر کې زعامت آدرس معلوم نه ده، مثلا زین د افغانستان څوک ده. بله که موږ ملا ایبت الله اخوند ته وایو ایبت الله اخوند خو بیا د امت اسلامیه د نړۍ ټول امیر المؤمنین ده، او کله چې د افغانستان د په کوم قانون ته په کوم اصول کې د دوه واک اختیار تشریح شوی چې تاسو کړی د سره لاسیکو کې او کوي چې نه ملا حسن اخوند ته بیا چې ملا حسن ملا حسن خو موقت ادارې مشرتوب لري او دغه پر راس کې خو بل تامیر مومنین موجود ده. دا مسله د ټول په کتو سره ګمان کوم نړیوال مشکل، نړیوال مشکل خاصتا همدا مسله ده چې ستونزه افغانستان جوړ کړې ده. دا مسله رفقول کوم د افغانستان کارو کې ښه خبره. بل وړاندې مو مارسه به مسلې ته اشاره درلودله چې د اجنډا باسو د تورت نور غونډو کې د افغانستان لوري ځکه کوم اجنډا مشخصه شوی نه ده، کچې د په سفر وزي باید په دغه ناستو کې په دغه موارد باندې باسونه وشي، نړیوال ته د قناتونو او ماتره شي یا د ورکړل شي، ولې اجنډا مشخص کیږي نه د باس لپاره کې په برخه کې وی به اجنډا مشخص شي ورسره لغین دي ناستې په تړاو باندې وخوځيږي سره. اصلي سوال هم دغه د اسیا اندېښنه همدغه د ګونګ حالت ولې ده. دوه میاشت کې چې د چین غونډه جوړېږي هغه هم په کې ګاونډ هېوادونه او د چین او د روسیې د نورو پلاوي هم هلته موجود دي.
نو دلته به دوی باید مخکې له مخکې قوي اجنډا به جوړه کړې، په مسلکي کسان جوړه کړې وه، ناسته به وای، له ملت سره شریکه کړې وای، او چې ټوله نړۍ دا کار کوي. نو دوی دا کار ونه کړ. دلته پوښتنه همدا ده چې مسله کېدای شي دوی به ژمن نه کړي، په دې پیږي چې هلته دوی لپاره څه نه کوي. تاسو څه ګورئ؟ پرون په قطر په غونډه کې کوم کنفرانس سره داته متحدینو د پیا څه خبرې وکړي، ځکه دی مشرط یعنې ځکه د متحد په جای اوسم چې ما دوی په رسمیت نه پېژندي غونډه ته نه ځم، ځکه زه پوهېږم چې هغه سمبولیک ما غواړي خپل اهدافو لپاره، د ما په خبره، د ما په مسایلو باندې اعتماد لري. او زه ضمیرا پوهېږم چې زه آمادګي نه لرم، او زه پوهېږم چې زه یو معیاري حکومت نه لرم، بر ناخته سم. په دې برخه کې نورم څنډې ته کېدلای نه شي، د حکومت روان وضعیت ته په کتو دا چې په غونډه کې ګډون ونه شي، نورم افغانستان حاشیه ته کېدلای نه شي. تاسو ویل چې باید په دغسې غونډو کې چلته د مشروعیت بحث پکې مطرح کېدلای نه شي، نه باید پکې ګډون وکوي. که چېرې په دغسې مسایلو یا په دغسې ناستو کې ګډون ونه شي، نورم افغانستان حاشیه ته کولای نه شي. په دا خو موږ حاشیه ته په خپل لاس بوله ده، خپل طالبان بوله ده، ځکه هغه میاور چې دوی ورته وایي وړاندیزونه ورته کوي نه پلي کوي. برعکس همخد ورځ په ورځ ملت ځوروي، ورځ په ورځ مثلا ښوونځي بندوي. دغه مسایل ته په کتو سره موږ په دې پوهېږو چې مثلا ملت پوهېږي، نړۍ پوهېږي چې دا یو پروژه ده راغلې ده، صرف د وخت ضایع کوي، فرصتونه ساتي، تر څو نړیوال د اوکراین مسلې نه، د چین، د پاکستان مسلې نه، د سعودي او د ایران او د نورو مسلې نه راټول شي، بیا به هغه چې څه پروژه پلی کوي، ته یو تیار به زمینه ورته مساعد دی، وسله ورته ټوله کوي، ټوله سره ټوله یې کړله، تلاشي یې وکړله، حالات ورته ساتي، بیا به کوم بله پروژه، کوم بل زحمت به افغانستان ته راځي خامخا. دا پروژه شته. بله، بیا دلته اوس که راسو د ناستو پایلو ته تر دې وړاندې ویل شي ول چې دغه روان وضعیت چې تیر شوی دی، یا د نجونو د مکتبونو د نه پرانیستلو مسله، د ناستو څخه به کومه ملموسه پایله ترلاسه نه شي؟ رښتیا هم پایلو ته یې خوشبین نه شي پاتې کېدلی؟ دغه کومه پایله چې ورته خلک امیدواره دي، افغانان ورته امیدواره دي، له دې ناستو څخه دغه پایله موږ نه شي ترلاسه کولی؟ نه، زه ګمان نه کوم. ما وویل چې قوي اجنډا نه وي، او دا هم شرایط د دنیا نه مسایل سوي، او دا ته خپل د دننه په کور دن یو ستاندارد مسوله اداره نه، زه ګمان کوم نړیوال په ورسره ته باور وکي. سر دی خپل ګټ خپل د خپل خپل مسایل به خپل اکی او خپل مینس کې بسره خپل تفاهم وکي، په دې په پلمه بسره ګوري. دا واسه جواب ته خبر نه سي، او ستاندارد حکومت میاري نه، او برعکس حکومت نه خطر موجود دي. پروسه پر طالبان نه سکه چې خپل ټول سره په نوم لري کی، یعنی دوی تړون تر سره کی خپل کی، نو بنا دا نه سي کوله پروسه پر دې د خلک مشروعیت ملي ځخال کو نه واخلي، نړیوال نه سي کوله دا پرسنه ته پېژني. کله چې راسته باندې پېژني، نو سیمه هوادونه هم نه سي کوله سره تعامل وکي. یا هوا چې ټول پرسنه ته پېژني، په لیوا کول هیڅ وخت زړه ته نه کوي چې هغه راځي او هغه وخت کې پانګونه وکي. یا مثلا دا حالت به په څه په وړیا توګه دي، خوشاله هم دي تقریبا تر ډېر د ایران او پاکستان چې دلته او داسې بے نظمي بے ګډوډي چې دوی په وړیا توګه باندې خپل مادرو کې هم لاسرسی سره ولري، چاتراش کې او بوته مثلا خوراکي توکي او لږه خوراک پر غیر معیاري ستاندارد چې هغه نو اکسپایسي له پای کې سي تو ګراري په وړاندې باندې وکړي خرڅ کی هم دا پروسه څلې کړه دوام لري. دوی هم د خوشاله دي په کې ګټه ده تابا منګه یو نو څه منګه و زرار بنکړه د اوسه پاتې کې ګو منګه سو ته غزي ما شمه د منګه زیات دي نو الناس د منګه خراب دي فخر او بدبختی راځي نړیوال هر وخت کې راځي په موږ پروژې په لې کوي خلک به تعلیم او پاتې کېږي نو آینده چې ورته ګورو پراتونګ کې لاس کاږو سه بيده دردونه نور هم دوه چنده درې چنده زیاتېږي ځکه دا اوسېلي موجود کسان زړېږي او مړ کېږي بیا نو نسل به داسې نسل راځي چې هغه به نو د نړۍ نه ډېر وروسته پاتې نو دلته بیا نور بیا مشکلات هم خپل منځ کې لري. ډېره زیاته مننه ژوند داسې ما رسې په ورځ ولري تاسو ته مننه ژوند داسې د سسي چوشانو کې ښاغلی عزیز مارو چې موږ سره بحث کړو سم د ماتر د مروسه د خبرونو دوا ستړ مشه د خبرونو د بمته خرغ لست ملګری ملتونه وایي که افغانستان کې د نجونو ښوونځي پریکړه بدله نه شي، ښایي نړیواله ټولنه دا هیواد هیر کړي او پام یې د نړۍ نورو بحرانونو ته واوړي. د ملګرو ملتونو پراختیا پروګرام مشر کابل ته د خپل سفر پر مهال ویلي که د افغانستان رهبري د ښوونځیو بیا پیل برخه کې تخنیکي ستونزې ولري، دوی ورسره مرستې ته چمتو دي. نوموړي ویلي چې ملګرو ملتونه راتلونکو ورځو کې د افغانستان په تړاو غونډه لري او دوی هڅه کوي چې د افغانانو لپاره د نړیوالې ټولنې مرستې لا جلب کړي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا یو این ډی پی مهم مشر په دوه ورځني سفر افغانستان ته راغلی و تر څو د افغانستان راتلونکي په اړه له خلکو سره وګوري او په همدې تړاو لومړیتوبونه په ګوته کړي.
حکیم سټاینر کابل کې له سوداګرو، پانګوالو، خبریالانو او د پانتونو استادانو سره لیدلی، د دوی غوښتنې اورېدلې او ټاکل شوی د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو کانفرنس کې نړیوالې ټولنې ته ورسوي. نړیواله ټولنه راتلونکو ورځو کې د افغانستان په تړاو غونډه جوړوي، سول افغانستان سره خپل ژمنتیا تازه کړي. په دې کانفرنس کې به تمرکز د افغانستان پر اوسنی بشري ناورین، مالی مرستو او د افغانستان پر اقتصادي بیا رغونه په پانګونه وي. دا به په دې معنی وي چې د افغانستان خلک د دې لپاره چې په خپل پیسې وګټي بیړني ملاتړ ته اړتیا لري. اکم سټاینر د انجنونو منځنوي ښوونځي او لیسو ترل کېدو په تړه ویلي چې دا ستونزه به نړیواله ټولنه دې ته اړ کړي چې طالبانو سره پر خپل تعامل له سره کتنه وکړي. د ملګرو ملتونو د لوړ پوړي چارواکي وویل که د افغانستان حکومت په دې برخه کې د ښوونکو روزنې او د ودانیو رغولو تخنیکي ستونزې ولري، دوی ورسره مرستو ته چمتو دي. د افغانستان اوسنۍ رهبری باید په دې پوه شي چې نړیواله ټولنه ډیر ژر خپل توجه د نړۍ نور بحرانونو ته اړولی شي، نور لومړیتوبونه د ځان لپاره ټاکلی شي او نور له افغانستان سره تعامل ته ادامه ورنه کړي. داسې یو حالت ته باید اجازه ورنه کړل شي. سټاینر وویل د افغانستان خلکو اوسنۍ ستونزې یوازې د وروستیو سیاسي بدلونو له امله نه، بلکې وروستۍ جګړې، کورونا، وبا او وچکالي نور هغه عوامل دي چې بېوزلي د کلیو سربېره اوس ښارونو ته هم غځولې ده. هغه ویل په اوس کې افغانانو ته تر ټولو لویه ستونزه دا ده چې د هیواد مرکزي بانک په سم ډول فعالیت نه لري او خصوصي بانکونه خلکو ته پیسې نشي ورکولی تر څو اقتصادي فعالیتونه وکړي. دا باید په یاد ولرو چې د افغانستان راتلونکي دې پورې تړلې ده چې د افغانستان پر خلکو پانګونه وشي. خلکو ته باید د دې وړتیا ورکړل شي چې په خپله په باعزته توګه روزي وګټي. د افغانانو پر وړو ستونزو چې د برېښنا نشتون او د مارکیټ سقوط دی توجه وشي او پر لویو ستونزو خبرې وشي چې په هغه کې د مرکزي بانک غیر فعال اوسېدل دي. د یو ان ډی پی مشر همداراز وویل چې د ملګرو ملتونو په توګه به نړیواله ټولنه دې ته وهڅوي چې افغانستان هیر نه کړي او له دې هیواد سره خپل بشري مرستو ته دوام ورکړي. افغانستان په نړیوال سټیج کې ماتره دی او لرنه ده چې له سیاسي او اقتصادي انزوا ووځي. کارپون وای په دوحه کې د انډونیزیا چارواکو سره د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر لیدنی او بحثونه د دې ښکارندوی کوي چې افغانستان ته د نړیوالو پام نه دی کم شوی. تازه چین هم پر نړیوالو غږ کړی چې امریکا دې د افغانستان په تړاو خپل مسؤلیت ته متوجه کړي. تحلیل کوونکي وایي کابل باید د حریفو هیوادونو له متضادو سیاستونو ګټه واخلي او د همدې موخې لپاره باید ځانګړې ستراتیژي ترسیم کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی په دوحه کې د قطر او اندونیزیا هیوادونو له چارواکو سره لیدلې دي. د غلیدنې چې د دوحه فورم په څنډه کې ترسره شوی، ټینګار شوی چې د قطر هیواد خیریه بنسټونه او سره میاشتي په کابل کې بیرته خپل دفترونه پرانیزي. کارپوهان دغه ډول تعاملات ګټور بولي او وایي د غلیدونو ته په کتو سره به افغانستان یو ځل بیا په نړیوال سټیج کې مطرح هیواد شي او له اوسني وضعیت به وزي. باور دا ده چې اوس د افغانستان ملي ګټې دا ایجابوي چې اوسنی نظام دې د خپل نړیوال رسمیت لپاره هڅې ګړندۍ کړي. افغانستان ورو ورو به په نړیوال سټیج کې معرفي کیږي او دغه نظام به د سیاسي او اقتصادي انزوانه وزي. محترم متقی صاحب ناسته د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر سره او د نورو مشرانو سره په خپل د ثبوت کېدای شي چې افغانستان په نړیوال سټیج کې مطرح دی او د افغانستان ملي منافع هم دا دی چې دغه اوسنی نظام څومره زر کوشش چې کوي په نړیوال کچه دی د افغانستان د نظام لپاره لابي وکړي. په ورته مهال د چین د بهرنیو چارو وزیر ویلي په اوسنیو شرایطو کې افغانستان له جدي ستونزو سره مخ دی او نړۍ باید امریکا د افغانستان په تړاو خپل مسؤلیت ته متوجه کړي. افغانستان اوس مهال له جدي ستونزو سره مخ دی. موږ له نړیوالو غواړو چې امریکا دې په دې هیواد کې د هغوی مسؤلیت ته متوجه کړي. باور بیا دا دی چې امریکا او چین سیال هیوادونه دي او د افغانستان په تړاو یې په یو بل نیوکې د افغانستان په ګټه دي. کارپوهان وایي د افغانستان حکومت دې له دغو نیوکو ګټه واخلي او په همدې موخه دې داسې پالیسي جوړه کړي چې پر مټ یې له دواړو هیوادونو سره چې د افغانستان لپاره مهم دي هم اړیکې وساتي او هم خپلې ګټې ترلاسه کړي. کله د دوی حریف هیوادونو لکه چین یا روسیا په امریکا د افغانستان پک کومه نیوکه وکړي، دا نو واضح خبره ده چې دوی خپل حریف غواړي په نړیواله کچه باندې پړ کړي او بیا بل مقابل حریف مجبور ده چې په نړیواله کچه دې مسلې ته ځواب ووایي
یعنی په ټوله کې دا د افغانستان په ګټه باندې ده. خو که چیرې اوس دلته افغانستان داسې یو پالیسي او داسې یو ستراتیژي یا داسې یو اجنډا ولري چې له دغه حالت نه د داسې یو توازن سیاست نه داسې یو ګټه پورته کړي چې هم د چین له دې مسایل نه ګټه پورته کړي او هم امریکا هم په مقابل لوري کې له افغانستانه خفه نه شي، یعنې په ټوله کې دغه لوبه یا دغه ډول سیاست یا دغه توازن سیاست د افغانستان په ګټه باندې ده. او دا خبرې بې څه نه دي چې کېږي خامخا یو اثرات لري. د چین له دغه غبرګون وړاندې د امریکا بهرنیو چارو وزارت له اسلامي امارت سره دوحه کې خپل ټولې پلان شوې ناستې لغوه کړي او لامل یې د کابل، بیجینګ او مسکو ترمنځ وروستۍ راشه درشه په ګوته کیږي. چین د افغانستان په اړه د ګاونډي ودونو او ټریوی کا پلاس ناستو کوربه ده. وروسته له هغې چې طالبانو له شپږم پورته د نجونو ښوونځي بند کړل، کارپوهان باور نه لري چې اسلامي عبارت به له دې ناستو څه ګټه په لاس راوړي. د کارپوهانو په باور د نجونو په زده کړو بندیز ټوله نړۍ غوسه کړې ده. اسلامي عبارت له دې ټولو سره هیله لري چې د چین ناسته به فرصتونو ته لاره پرانیزي. چین د نږدې ګاونډۍ او هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران د افغانستان په اړه یوې ناستې ته وربللی دي چې د افغانستان په استازیتوب پکې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ګډون کوي. د چین په کوربتوب ناسته کې د افغانستان سیاسي او اقتصادي کړکیچ پر سر خبرې کیږي. اسلامي امارت دې ناستې ته د یو فرصت په سترګه ګوري. محترم مولوی امیر خان متقی، سرپرست وزارت خارجه کشور، در جلسه وزرای خارجه کشورهای همسایه در چین اشتراک میکند. در این جلسه روی مسائل مختلف به خصوص مسائل سیاسی و اقتصادی بحث می شود. ما امیدوار هستیم فرصت های ایجاد شود تا کشورهای همسایه بتوانند در قبال افغانستان گام های بیشتری، خوبتری و جدیتری بردارند تا پیامدهای خوبی برای افغانستان و تمامی منطقه داشته باشد. طالبان په داسې حال کې چین ته ځي چې افغانستان کې لشپږم پورته ټولګي د نجونو پر مخ تړلې دي. کارپوهان زیات باور نه لري چې د بیجینګ له ناستې به کابل څه په لاس راوړي. په داسې حال کې چې پاتو میاشتو کې دا ډول ناستې ورته یو طلایي چانس و چې طالبانو د نجونو د ښوونځیو په تړلو له لاسه ورکړی. در بیجینګ چهارشنبه او پنجشنبه دو مجلس مهم است، یکی مجلس وزرای خارجه همسایگان افغانستان و یکی مجلس ترویکای توسعه یافته. طالبان در این هفت و نیم ماه اخیر پلتفرم ها و تریبیون های طلایی داشتن، منتها با بستن مکاتب دخترها در حقیقت برای هیئت که از افغانستان میره دفاع از این عقبگرد بسیار مشکل خواهد بود و کشورهایی که در اونجا هستن حاضر نیستن که افغانستان به رسمیت بشناسند. تاکل شوی د چین ناستې ترڅنګ د امریکا، روسیه، پاکستان او چین څلور اړخیزه ناسته هم جوړه شي. د ټرایکا پلس ناسته چې باور کې د کابل کې ترسره شي. په دې ناسته کې د افغانستان او سیمې پر روان وضعیت بحث کیږي، خو د چین د ناستې اجنډا تر اوسه روښانه نه ده. بشري مرستو مسله، د افغانستان د جغرافیایي موقعیت او د هغې د ارزښت مسله او ترڅنګ د اقتصادي پرمختګونو مسله ښایي په دې غونډه کې بحث ورباندې وشي. ترڅنګ چین د دغسې غونډو په دایرولو سره غواړي چې د افغانستان له قضیې یو طرف ته پاتې نه شي او خپل ارزښت په دغسې غونډو سره وښيي. د ټرایکا پلس وروستۍ ناسته مسکو کې جوړه شوې چې د امریکا استازي پکې ګډون نه درلود. تیر ځل دې ناسته کې له امریکا وغوښتل شول چې د افغانانو شتمنۍ ازادې کړي او له طالبانو بیا غوښتنه د یو ټول ګډونه حکومت جوړول و. اسلامي امارت وای د افغانستان اقتصادي ځان بسایني لپاره هڅې زیاتې کړي دي او د اقتصاد څخه مخنیوي کړي دي. د امارت مرستیال وای نو ویلي چې بانکي سیستم دي شوی دی او د ټولو پروژو تطبیق لپاره عملا کاروان دی. ورته مالي شمیر سوداګر پر بانکي سیستم لګیدلي محدودیتونه او د صادراتو برخه کې ستونزې هغه ننګونه بولي چې لامل یې سوداګري اغیزمنه شوې ده. اسلامی امارت وای د هیواد د اقتصادي ځان بسین لپاره هڅې زیاتې کړي. بانکي سیستم په شکې دوه د افغاني صوبات ساتلی او د لوی پروژو په برخه کې پرمختګونه شوي دي. اسلامی امارت مرستیال ویان وای ډیر ژر بستري پروژې پرانستل شي او له چین سره د مساینک، له ایران سره د ریل پټلۍ سربیره د نفت په برخه کې په قراردادونو خبرې شوي دي. همدارنګه په نورو پروژو په برخه کې له ازبکستان سره مشر تعاملات په لار کې لرو، له چین هیواد سره د چینی کمپنی سره د میسی عینک په برخه کې، همدارنګه نورې پروژې سي د ټاپ پروژه د ایران هیواد څخه د
ختیار هنه او همدارنګه د تیلو د نفتو د انتقال په برخه کې یا د نورو ترانزیټو د تجارتي اموالو د انتقال په برخه کې هغه څه دي چې زموږ هیواد ته وروسته لږه دغه سي اسلامي امارت په ټول هیواد واکمن شوی لاسرسی ورته پیدا شوی او په دې برخه کې ګامونه اخیستل. اسلامي امارت وایي د پردیو مرستو له اتکا پرته د هیواد له داخلي عوایدو څخه عادي او انکشافي بودجه برابره کړې ده. په مجموع کې اوس موږ هغې مرحلې ته رسېدلی سي د اقتصاد د هیواد اقتصاد مخته ولاړ سي. تاسو پوهېږئ چې عادي او انکشافي بودیجه دواړه له داخلي عوایدو څخه پوره سولې سي، هېڅ نوی اتکا پر بهرنیو کومکونو باندې نه درلوده. دا هغه څه دي سي په دې کمه موده کې موږ تاسې لمس کړی وبینو. یو شمیر سوداګر وایي په هیواد کې امنیت تامین شوی خو اوس هم په یو شمیر برخو کې ستونزې دي او سوداګر لپاره د زمینه سازي وشي تر څو په لویو پروژو پانګونه وکړي. اما اگر بیاییم د بخش اقتصادي هنوز هم مشکلات زیاد وجود داره. یکی از مشکلات بزرگ ما امی دوران مالیاتی است که البته هنوز هم مردم و تجارا رو بسیار اذیت میکنن و آمدیم در پهلوی دیگه که فعالیت های اقتصادی که باید چند ماه گذشته انجام میشد نسبتاً کند است، یعنی زیادتر انجام نشد. د خودکفای لپاره هغه غټ ګامونه تر اوسه پورې نه دي اوچت شوي او هیله مو دا ده چې په غټو پروژو باندې عجل اقدام وشي. لکه په ټاپیک پروژې باید زر تر زره شروع شي، همداسې دغه د ریل پارک پروژې باید شروع شي. د خصوصي سکتور سره باید همکاري وشي، د تجارانو سره چې غټې فابریکې جوړې کړه او خلکو ته د کار زمینه کې پیدا کړه. شمیر سوداګر او پانګوال پر بانکي سیستم محدودیتونه بهر ته د پیسو د لیږد او د صادراتو او وارداتو په برخه کې یو لړ ستونزې هغه ننګونې بولي چې له امله یې سوداګري او صنعت زیانمن شوی دی. د صحي قوانینو د خط تطبیق په موخه ورکشاپ جوړ شو. د نړیوال روغتیا سازمان په مالي ملاتړ او د امي روغتیا وزارت له لورې د هیواد څلور دیرش ولایتونو د روغتیایي قوانینو د تطبیق او پلټنې مدیرانو ته درې ورځنی ورکشاپ دایر شو. په یاد ورکشاپ کې به ولایتي مدیرانو ته د صحي قوانینو د ښه عملي کولو لارې چارې وښودل شي. دغه ورکشاپ د روغتیایي قوانینو د تطبیق او پلټنې ولایتي مدیرانو د ظرفیت لوړونې په پار جوړ شوی دی. په دغه ورکشاپ کې به ولایتي مدیرانو ته د قوانینو د ښه پلي کولو او پلټنې لارې چارې وښودل شي. مسؤلین وایي هڅه کوي د دې قوانینو د پلي کولو په اساس د ټولو دولتي او غیر دولتي روغتیایي جرمونو مخه ونیسي. د صحي قوانینو تطبیق او پلټنې مدیرانو ته چې په تقریبا د څلور دیرشو ولایتونو مدیران دلته راټول شوي دي، په ټول د افغانستان په سطحه دایر کړی ده او هدف د دې ترنینګ دا ده چې ارتقاء ظرفیت دوم د ښې حکومتولۍ دریم دا ده چې یو صحي سکتر کې څنګه صحي قوانین تطبیق سي. دغه ورکشاپ کې د روغتیا نړیوال سازمان استازي هم ګډون کړی وو او تیر شل کلونه یې د صحي قوانینو د جوړولو او تطبیق په برخه کې له لاسترنو ډک وبلل. دوی زیاتوي چې ولایتي مدیرانو کم ظرفیتي او د پرسونل کموالی هغه ستونزه ده چې د روغتیایي قوانینو د تطبیق چاره یې ټکنۍ کړې ده. نو دې په خاطر چې موږ د دې ظرفیت لوړ کړی وي موږ دغسې ورکشاپونه اوس په لاره واچو. نو دا لومړنی ورکشاپ بنی، نور ورکشاپونه هم انشاءالله دایریږي تر څو د ظرفیت کچه لوړ کړو. د ورکشاپ ګډونوال خوښ دي چې د صحي قوانینو په برخه کې ورته لازم زده کړه ورکول کیږي او ډاډ یو خود چې په خپل ولایتونو کې به پوره ډول صحي قوانین عملي کړي. ډېر خوشحاله یو چې داسې یو د ظرفیت لوړونې ټریننګ زموږ لپاره دایر شوی دی او هغه موږ هغه سوالونه او هغه مشکلات چې موږ په ولایاتو کې لرو هغه حل او فصل کو او ښه اول ځان پوه کو او بیا د هغو د تطبیق لپاره عملاً ګام اخلو. د هیواد په لورو پرتو سیمو کې د روغتیایي قوانینو نه عمل کول یو جدي ستونزه ده چې د بې کیفیته درملو او غیر معیاري روغتونونو شتون پکې د خلکو ژوند ننګولی دی. د پکتیا جاني خیلو ولسوالۍ کوټکی سیمه 800 کورنۍ روغتیایي خدمتونو مخابراتي اسانتیا او ترلاسرسی لري. د دې سیمې اوسیدونکي وایي چې تیرو شلو کلونو ورته د روغتیا پوهنې او بیرغونې بېلابېلو برخو کې کار نه دی شوی او له کبله دوی د ژوند له لومړنیو اسانتیاوو بې برخې دي. د پکتیا د اطلاعاتو او کلتور ریاست هم د سیمې اوسیدونکو شته ستونزې مني او وایي چې نږدې راتلونکي کې به ورته یو روغتیایي مرکز جوړ کړي. د پکتیا جانخیلو ولسوالۍ کوټکی سیمه چیرته چې 800 کورنۍ ژوند کوي او وایي چې د ژوند له بیلابیلو اسانتیاوو بې برخې دي.
دغه سیمه تیرو کلونو کې د اسلامي امارت تر واک لاندې وه او هیڅ ډول روغتیایي او مخابراتي خدمتونه نشته. تقریبا زموږ ټول کلی اته سوه کوره کلی دی، دا اته سوه کوره کلی یو روغتیایي کلینیک نه لري. عموما د جانخیل ولسوالۍ د پکتیا په سطحه ډېره پاتې ده او بیا وروسته زموږ دغه کلی خلک ربون دي. میټر کې که نسي زر روپۍ دي ولسوالۍ ته د جانخیلو کوټکی سیمه اوسیدونکو همدار ازوایی چې تیرو کلونو کې د پوهنې او بیا رغونې برخو کې هم ورته پاملرنه نه ده شوې او اسلامي امارت دی ورته پام زیات کړي. جانخیلو ولسوالۍ ته ګنټه یا دوه ګنټې مزل به پیاده کوي په پښو، چې ګاډی نه وي. که ګاډی وي نو نیم ګنټه یا ګنټه مزل به بیا کوي تلیفون ته، چې خپل کلی ویلس خلکو ته وال ورکوي سب مړه پیښه شي. بل څه دوه مکتبه دي باره له سابه د کوزې کنه نه څه پیره دو هغه اړو کوي نه زباره به ډوګنه کینی تعمیر نه لري دوه ډوګنه کینی. د پکتیا اطلاعات او کلتور رئیس خالقیار احمد سای د کوټکی سیمه وسیدون کوشته ستون زیمانی وایي چې عمارت یې هواری ته ژمن دی. احمد سای وایي چې نږدې راتلونکي کې به یا د سیمه کې یو روغتیایي مرکز جوړ شي. صحت په برخه کې حکومت ستونزې سیده یاد کړې ده. انشاءالله د پکتیا ولایت د روغتیا ریاست د وزارت په لارښوونه او د مقام ولایت په هدایت باندې لند راتونکو کې بعد برخیل سیمه کې په پلان کې دی یو نوی کلینیک جوړ شي. د کوټکی او په ټولیز ډول د جانخیل ولسوالۍ اوسیدونکو ستره غوښتنه د سرک جوړېدل دي. خلک وایي چې ډیری وخت یې بیړني ناروغان پر وخت د څمکنیو روغتون ته نه رسیږي او لاره کې سا ورکوي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د ننګرهار امنیه قمندانې وایي هغه غلې نیولی چې له یو کس څخه یې 210,000 افغانۍ غلا کړې وي. د قمندانې وین وایي پیسې خپل مالک ته سپارلې او نیول شوی کس د پښتنو لاندې دی. د ننګرهار ولایت امنیه قمندانې د عمومي امنیتي حوزې مجاهدینو د ذاکر الله په نوم هغه کس نیولی چې د یو سپین ږیري جبه بابا څخه تقریبا 210,000 افغانۍ غلا کړې وي. مجاهدینو هغه کس نیولی چې اوس په الحاله د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ د عمومي امنیتي حوزې په جنایي مدیریت کې تر پوښتنو او ګربېژونو لاندې دي. یاد دي وي چې هغه پیسې چې د غاجي صاحب سره لاسي وې، پیسې یې بیرته خپل مالک ته وسپارل شوې. زه ذاکر د پلار نوم یې نصرالله خان، د لغمان اوسیدونکی په جلال آباد کې. ما د سپین ږیري نه 2,000,000 روپۍ غلا کړې وې. 2,000,000 روپۍ ما غلا کړې وې چې مجاهد د خوانه گیر شو. یو کس غل د ذاکر په نامه ما نه 2,000,000 روپۍ افغانۍ په ټکړې مې غلا کړې وې چې د مجاهدینو له خوانه غل ونیول شو او بیرته دا روپۍ ما ته د مجاهدینو لخوا ما ته تسلیم شوې. هرات ولایت کې هوا په ګرمېدو سره وطني کولرونو ته تقاضا زیاته سوې او خلک خوښ دي چې د بهرنیو پر ځای کورنۍ ته ولادت کوي. د کولرونو جوړونکي او پلورونکي وایي که مالي ملاتړ وشي نورو ولایتونو ته به هم ورسوي. همخاریان او هټیوال وایي د بهرنیو کولرونو په پرتله یې کیفیت لوړ او د برېښنا لګښت یې هم کم دی. په هرات ولایت کې د هوا په ګرمېدو د وطني کولرونو څخه کارونه او کاروبار زیات شوی دی. د کولرونو کاروباریان د وطني کولرونو کیفیت د نورو په پرتله څو برابره شبولي او وایي د برېښنا مصرف هم د نورو کم دی. افغانستان خدای پاک پر قرار کې کال په کال دا شی موږ دراغه بالا بو جوړوو. نه دي اوس پر کال دغه شان نه و، دغه شان و شش کال مو دا شان هم دا جوړ سره جوړ ورسره دغه مکړایني کولر دی چې دوه دانې چې ایراني کولران سره چالانه کې د جې په سر نه خونی کې لري نه لغلې او مصرف په فایده د برق چچرانه درلوده. اوس ما د برق چچرانه مصرف پیدا کړی چې د 2 ساعته په برق چالان دی یو پنځه مصرف. د کولرونو یو شمېر پلورونکي وایي کار یې شوی او کولای شي چې په ورځ کې تر 200 زیات کولران جوړ او نور ولایتونو ته ولیږي. کاروبار جوړ به شي، د زیاتر میتونیم تولید کنیم. روزی 100 تا 200 تا تولید میکنیم، دیگه 50 تا 60 تا فروخته میشه به مردم. مصرف برق مرغش هر چیز خوبه. د هرات ولایت اوسیدونکو هم د وطني تولیداتو د شوالي خبره کوي او زیاتوي چې باید دولت د داخلي تولیداتو حمایت وکړي او د تجارانو سره د مرسته وکړي تر څو د ورته توکو د وارداتو مخه ونیول شي. خواستم به عنوان یک شهروند، به عنوان یک جوان، از حکومت، از رهبران حکومت ایست که بیاین تجار ما در عرصه
هم در عرصه تجارت داخلی، در عرصه گسترش شرکت های صنعتی، تولیدات وطنی حمایه کنند تا باشه جامعه ما از لحاظ اقتصادی بهره مند بشه. فعلا کشورمون میسازه همین تولیدات داخل وطنیه، داخل خود کشور ما و شما نه کمین میسازه. ده هرات د صنایع او معدن خونه هم د داخلي تولیداتو ملاتړ خبره کوي. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د هوا په ګرمېدو هرات او چیرمه ولایتونو کې د بادپکو او کولرانو خرڅلاو زیاتیږي. او وروستیو شیبو کې د سی سی ټی وی چمتو شوی راپور ګورو. د چین د شینجیانګ د التای د جمنی ولسوالۍ د مالدارۍ د یو فارم کارکونکو د وخانو غاړو ته د بیدو لارښوونکي سیستم ځانګړي غړوندي اچولې دي. کوچیانو په خپلو موبایل فونونو کې ځانګړی اپ انسټال کړی او د بی دوست پګمکې لاره د وخانو موقعیت معلوموي او آن د وخانو د روغتیا معلومات هم ترلاسه کوي. د دغه پروژې په مټ زرګونه وخان د لړ محل لپاره د خوراک او تګ لپاره نږدې سیمو ته تللی شي او روزونکي د ورکېدو اندېښنا نه لري. فهم دې سره مخابرې ټولګم پای ته رسیدل ماته مننه پاتور از محمد اکبر.